ګران هیوادوالو سلامونه او احترامات می ومني په ډېرې خوشحالي سره باید ووایم چې زموږ د ګران هیواد د هرات په ولایت کې د زلزلې له کبله زموږ ډېرو هیوادوالو ته مرګ او ژوبله اوښتې ده. ډېر د خوشحالي خبر دی چې پر موږ افغانانو باندې غم د پاسه غم راځي. هلته په پاکستان کې پر افغانانو باندې غیر انساني سلوک روان دی او دلته زموږ په هیواد کې د طبیعي حوادثو ښکار یو. زه د خپلو ټولو هیوادوالو څخه دا غوښتنه کوم، دا هیله کوم چې د هرات د زلزله ځپلو خلکو سره خپله مرسته جاري وساتي او د دوی لاسنیوی دې وکړي او همدارنګه د بین المللي خیریه مؤسساتو څخه هم دا غوښتنه کوم چې د افغانستان د هرات ولایت د زلزله ځپلو سره دې خپل مرستې ونه سپموي او د دوی لاسنیوی دې وکړي. هیوادوالو په غم کې مو شریک یم. خدای دې ستاسو شهیدانو ته جنت په نصیب کړي او تاسو ته د خدای د زړه صبر درکړي.